بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه میټلیب سٹارټ کړی دی. په میټلیب کې مونږ مختلف قسم آپریشن، مختلف قسم فنکشن، مختلف قسم ډیفرنٹ نیومیریکل پرابلمز، امیجنری نمبر، ریل نمبر، دغه پروسیسنګ، مختلف قسم ارتھمیټیک آپریشن دا مونږ چې کړل. اوس مونږ سره په میټلیب کې څه بلټ ان فنکشنز دي. هغه بلټ ان فنکشن ګورو چې مونږ یې څرنګه استعمالولی شو. فار ایگزامپل د څه مختلف قسم ویلیوز دپاره زه څه شی کوم، زه دلته یو فنکشن استعمالوم او زه دا سټور کوم په څه شي کې، په دغه ویریبل ام کې. دلته ما ولیکلو میجیک او دلته ما څه شی کړلو 3 یا ما فار ایگزامپل دلته ما 5 کړلو. چې دا ما رن کړلو نو په دغه باندې ما سره یو 5 کراس 5 میټریک جنریټ شولو. میجیک فنکشن یې موږ سره یو داسې د میټلیب فنکشن دی چې کله هم ته مطلب دغله اول خو دا چې دا یو سکویر میټریکس جنریټ کوي. سکویر میټریکس موږ وخت یو چې په کوم کې نمبر اف رو او کالم یې موږ سره برابر وي. اولنۍ خبره دا سکویر میټریکس جنریټ کوي. دویمه خبره دا چې دا یو داسې سپیشلایز میټریک جنریټ کوي. اني نمبر ته ولا ورکا، فار ایگزامپل 5 ورکا، 3 ورکا، 4 ورکا، 6 ورکا، په نمبر اف رو ان کالم دا به کې برابر وي. دویم کار بیا دا چې موږ سره چې کوم موږ سره د اوریجن نه هوریزنټل کوم رو وي، د اوریجن نه چې کوم موږ سره ورټیکل رو وي، ورټیکل کالمز وي، او ډایګنل چې کوم موږ سره وي، د دغه سم کته وکسي نو دا به تاسو سره چې شوي دا به همیشه لپاره برابري. فار ایگزامپل 17 پلس 24 پلس 1 پلس 8 پلس 15 دا چې سره سم اپ کې دغه نه کوم ریزلټنټ ویلیو راشي، 17 پلس 23 پلس 4 پلس 10 پلس 11 دغه به برابر وي. دا څه کوم په نیکسټ کې وکړو 17 پلس 5 پلس 13 پلس 21 پلس 9 چې دا جمع کې نو دا درې وړه ویلیو به مې تاسو سره چې شی راسي دا به تاسو سره سیم راسي. داسې قسمه میټریکس ته موږ څه یو، داسې قسمه میټریکس ته موږ میجیک میټریکس یو. خو اوس دا میجیک میټریکس ما جنریټ کړلو. اوس که زه وغواړم چې په دغه کې زه صرف دا ډایګنل لاین چې کوم دی، فار ایگزامپل دا ما کلکولیټ کړلو، دا من کلکولیټ کړو. اوس په دغه کې ډایګنل لاین کوم یا پته نه لګېږي. ما ته ضرورت شو زه سره ویلیو سم اپ کوم، زه راوباسم، زه به څه شی ولیکم DIAG او دغه نه بعد به څه شی ولیکم دا میټریکس په ویر کړم. نو دا به څه شی وکړي په دغه فنکشن باندې د دغه میټریکس چې کوم موږ سره سټور دی د ډایګنل دا میټریکس چې کوم په میجیک فنکشن باندې موږ کریټ کړلو او سټور کړی موږ په څه شي کې دی، په دا ام ویریبل کې دی. ام موږ سره یو 5 کراس 5 میټریکس دی چې په هغه کې د ډبل ویلیو دی، مطلب د ټایپ موږ سره د میټریکس بای ډیفالت ډبل دی. که زه وغواړم چې دغه نه د ډایګنل لاین فایند اوټ کړم نو دا ما چې انټر کړو نو تاسو کتای شو چې په دغه میټریکس کې اولنۍ د ډایګنل ویلیو 17 ده، دویمه ویلیو 15 ده، دریمه 13 ده، څلورمه یې موږ سره 21 ده او بله یې موږ سره څه شی ده، موږ سره 9 ده. اوس که زه دا سم اپ کړم نو دا زه نارملي سم اپ کولی شم. دا سره زه اوس مطلب کلکولیټ کولی شم چې دغه څه شی سم دی. دا ما سره الریډي ګیون دي، دا ویلیو سم اپ کا، دا ویلیو سم اپ کا او دا ویلیو سم اپ کا، نو دا تاسو سره ایکول براشي. نو دا میټریکس موږ سره وي داسې. ګوره دلته به زه یو ایگزامپل فار ایگزامپل M1 مکړلو او په میجیک فنکشن باندې زه یو وړوکی میټریکس کریټ کړم. ما یو 3 کراس 3 میټریکس جنریټ کړلو. اوس که دغه کې زه وکسم نو دغه نه ما سره څه شی راسي 9 راسي او 16 نو دغه نه 15 راسي. که دا سره زه سم کړم دغه نه څه شی راسي 11 راسي او دا ورسره سم کړم 15 راسي. که زه 8 او 5 سره سم کړم 13 راسي او چې 2 سره کړم 15 راسي. نو اوس دا موږ سره یو میټریکس دی چې دغه هوریزنټل د اوریجن نه، ورټیکل د اوریجن نه او ډایګنل د اوریجن نه چې کوم ویلیوز دي دا سره سم اپ کې دا به موږ سره برابري. اوس په دغه میټریکس کې په M1 کې که زه وغواړم چې د ډایګنل ویلیو ته راوباسم دغه دپاره موږ سره څه شی DIAG دا یو بلټ ان فنکشن دی او هغه میټریکس پورته یې پیرامیټر پاس کړي. دغه میټریکس نه به تاسو سره ډایګنل ویلیو کلکولیټ کړي. انټر مې کړلو نو تاسو کتای شو چې ما سره 5 8 او 2 یا 2 8 5 دا ډایګنل لاین دی. دا یې تاسو سره چې کړو آیډنټیفای کړلو. خو فار ایگزامپل دغه نه علاوه موږ سره څه فنکشن دی چې که زه وغواړم چې دا میټریکس کوم چې دی ما سره زه دا مطلب دا اپر ټرایینګل او په لوور ټرایینګل کې ډیفاین کړم، ډیوایډ کړم. نو دغه لپاره فار ایگزامپل که زه وکسم دا 8 5 دا ډایګنل باندې موږ سره دا ډیوایډ شوي، دا ډایګنل او د اباو چې کومې ویلیوز دي دا موږ سره اپر ټرایینګل دی، دا ډایګنل او بیلو ویلیو چې کومې دی موږ سره څه شی دا لوور ټرایینګل دی. نو که فار ایگزامپل موږ ته ضرورت پیښ شي چې د یو ریکټینګل نه اپر ټرایینګل یا لوور ټرایینګل ایکسټریکټ کړو نو دغه لپاره به موږ سره څه طریقې کاري. دغه لپاره زه به څه شی ولیکم، دلته به ولیکم فار ایگزامپل اپر triangle ما UPR upper triangle یو ویریبل ما جوړ کړلو
زه اوس په دلته چې ولیکم ټرایانګل اپر او د څه شي ټرایانګل اپر ما سره کلکولیټ کا یو میټرکس ته M1 میټرکس کې اپر ټرایانګل ما سره راولا دا به څه وکي دا اولنې چې کومي اپر ټرایانګل ویلیو دا به پری لاندې ویلیو چې کومي دا به تاسو سره اتوماتیک زیرو کی انټر مکړلو تاسو کته شو دغه نه چې وکړلو دغه نه موږ سره یو اپ د ریکټنګولر شیپ نه موږ سره یو اپر ټرایانګل ایکستریکټ کړلو فور ایگزامپل موږ ته څه پکور دی موږ ته پکور دی لوور ټرایانګل نو لوور ټرایانګل د پوره موږ سره یو فنکشن دی ټرایانګل TRIU او ته به چې کې دا میټرکس په از ا پیرامیټر ورکی انټر مکړو نو تاسو کته شو خدامه بیا اپر کړلو دلته به چې کنده به لوور کم چې لوور مکړو نو تاسو کته شو چې ما سره چې وکړلو د گیون ریکټنګل نه چې کومي موږ سره په M1 کې سٹور دی دغه کې چې وکړلو لوور ټرایانګل په ډایګنل باندې چې کوم لاین بریک شوی دی د ډایګنل نه لاندې چې کومي ویلیوز دي انکلوډینګ ډایګنل د موږ سره چې کړل ایکستریکټ کړل د ریکټنګولر شیپس آبجیکټ نه نو د موږ سره په چې کې ما ایکستریکټینګ data from a rectangular arrays یا matrices using three function one is diagonal one is TRIU for triangle upper and one is TRIL for triangle lower نو دا مونږ کته شو چې مونږه مطلب upper triangle specifically diagonal value یا lower triangle کوم غوړو چې مونږ د یو rectangle نه extract کو نو مونږ سره په دا طریقه باندې extract کیږي امید ده چې تکلیف شوی وي